کله چې چانه قرض واخلي نو بیا یې په احسنې طریقې سره واپس کړي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا مبارک هم دا ده چې په ښه طریقې سره یې واپس کړي. او د دې ښه طریقې یو څو معناګانې دي. اوله معنا دا ده چې د خپل وخت نه یې مخکې واپس کړي. کوم وخت چې ټاکلی دی چې په دې وخت باندې ما د قرض راکړې د هغه نه یې مخکې ورکړي. او دویمه احسنه طریقه معنا دا ده چې په دغه وخت باندې ورکړي کوم ټاکلی شوی وخت چې دی. او دریم چې کله واپس کې نو څه شی اضافي ورکړي. مثلا یو چا نه دا 1,00,000 روپۍ اخیستي دي او واپس کوي واپس نو 1,00,000 1,00,000 روپۍ ورکړي. دا هغه وخت په ربا کې نه راځي څو پورې چې مالک د مال په اول ځل کې شرط نه لګولی چې کله مال قرض واپس کې نو دومره به اضافه راکړي. نه ته د خپل طرف هر څونه ورکولی. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه اوښه اخیستې وه د چا نه په قرض باندې. نو بیا هغه کس راغلی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مطالبه وکړه چې ای د الله نبي قرض راکړه زما. نو د الله نبي ورته وفرمیل هغه وخت خو نه دی پوره، نو هغه به زما ضرورت دی وراکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته امر ورکړ چې ده ته پلانکۍ اوښه ورکړه. نو چې کله هغه صحابي ولیدله نو د الله نبي ته وفرمیل ای د الله نبي دا کومه اوښه چې ته ورکې او کوم چې تا دنه په قرض کې اخیستې وه نو دا خو ډېره احسنه او غوره ده د هغې نه. د الله نبي ورته وفرمیل ورېږه. نو کله چې یو چا نه قرض واخلي کوشش وکړه په ښه طریقې سره یې واپس کړي.